نن که پر ما او تا یو مصیبت راغلی دی ټیک شو مصیبت منم چې راغلی زما او ستا د خپل لاسه د خبره موږ به الله ته متوجه کیږو لویي مه کوئ تکبر مه کوئ او پروپاګنډې مه خوروئ کوم سړی چې میډیا ګوري فیسبوک میسبوک د هغه دماغ تر هغه 90% ډېر په تشویش کې دی پریشانه دی چې کوم څوک فیسبوک نه لري دا چې هر څه د ځانه خبرې شیروي دعا دی شیروي په خپل یې نه دی زده دا دعا ووایه دا دعا د خدای دپاره نن د جاوید چودري کالم ول یو سړی ولو هغه د شپې روان ولو نو بیا پښه باندې یو ازغی ورجګ سو ازغی چې ورجګ سو په هغه ځای کې ول ماران ډېر بیکاره ماران وو بیا هغه علاج ملاج یې وکړ یو هفته بعد هغه علاقې چې کوم سړی ول پښه دې څنګه د هغه ول ښه سوله چې ویې کتله دا پښه باندې هغه د شنه وله ده ورته ویلی ول دا په هغه ورځ ته مار وخوړلې دا ځغی نه دی ته ول مار وخوړه ول و دا څنګه مار وخوړلم هغه ماران ډېر زهریله ولو په د هغه شپه دا سړی مړ سو وبېرېدی اوس به خلک مرین نه خلک بلډ پریشر مریضان دي خلک د شوګر مریضان دي خلک د زړه مریضان دي ته چې دا خبرې ورته وکړې نو خو نور دي پر اور ته تیل ور واچول پر اور دي تیل واچول لا دا میټاوېدو کوشش کوه د ختمېدو کوشش کوه مړي چاله مه استوه مریضان یې چاله مه استوه جنازې یې چا زه قطعا د هېڅ چا خبرې نه ګورم الله دونه عقل راکوي پر 40 کاله د هېڅ چا خبرې نه ګورم چې 100 واره بیانونه یې بیا خاص کر مولانا طارق جمیل صاحب چې دا کومه دعا کړې وله د چا ټلیفون راوکړ مولوي صاحب دا مولانا طارق جمیل صاحب نبی نه دی نبی انسان دی انسان ګناه کېږي خبره خلاصه ده پروپاګنډا مه جوړوه تر تا اوس هم ډېر ښه دی تر ما په 1000 عربه واره ښه دی در تا نو په 2000 عربه واره ښه دی خامي د چا په خامۍ پسې مه ګرځه ما ویلې ښکاره مثال دی موږ چې د تناره څه ډوډۍ راوړي یا کور ته ډوډۍ پخڅوي څه سوځلې جې نورو که دا نور وخورو زما په خبرو کې هم زه وایم که زما خبرې پر چا بدې ولګېدې ما غلطه خبره وکړه زه انسان یم زه مجبوره یم انسان یم زه څه فرشته خو نه یم زما غلطې خبرې ټولې لرې کړه لکه هندوانه و خټکۍ سړی راوړي هغه وروز ځای چې لرې کړي دا نور وخوره ته نو دا مه کوه چې دا وروز ځای د مخ ته راته ونیوئ هغه سم ځای د شاته وغورځوئ دا کوه مه